هلکه په شوق سره وخت نازل واسط ولا بیخي د دې اعتکاف په ناس نه کړه دا د الله د کلام تلاوت دی دا د الله د کلام پروګرام دی دوی له چې تاسو ځان ورکړئ دا د شول د خریان د تاسو چې په ګډانه لار کړئ اواز ورکول ماشاءالله سبحان الله بدل د دوی قدر عزت هم دا د قدر عزت تاسو نه غواړي چې په تاسو کې شوق او جذبه وګورئ دوی وګورو نو ظاهره خبره ده چې موږ ورته په شوق باندې تلاوت کوو او کنه تاسو اخوا دی خو په زوري او په تاسو زړه باندې وایي چې کله دا پروګرام ختم کیږي او دا څه شي شروع نو بس بیا موږ د اخلاص تلاوت نه کوو شپږ منټه تلاوتونه کوو په زبدان کیسه به ختم شي بیا به راځو بالکل دا چې تاسو ورسره شوق نه وي تاسو ځان ولې کړو هغه خبره سړی تلاوت کوي چې کوم خبره د الله د کلام سره شوق وي د الله د کلام قدر عزت کوي او موږ بیا قدر عزت کوي نو لہذا د دې وجه نه قدرمند ګورنه خو په شوق سره ماشاءالله سبحان الله چې بیا زړه را سوچت کوم بیا تاسو د سې چې وایي چې بالکل ابو زیبا خو هم راکړم وایي تاسو محترم رب السماوات والأرض وما بينهما بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا الله بارك الله في صوتك يا شيخ يا أستاذ ما شاء الله حدائق